السلام علیکم، یو ځل بیا ښه راغلاست د آغاز روز د خپرونې پیل ته. درنو لیدونکو، په لومړۍ برخه کې تم کېږو دا چې د ورښتونو له امله د سالنګونو لویه لار د تړل شوې ده. همدارنګه د سالنګونو د ساتنې او څارنې ریاست مسؤلین وایي چې دا لار له څو ورځو راهیسې د واورې او تیزو بادونو له امله تړل شوې ده. همدارنګه ویل کېږي چې اوس مهال په شمالي او جنوبي سالنګونو کې واوره او طوفانونه جریان لري چې کیدای شي دغه لارې د بندېدو د دوام لامل شي. همدارنګه ویل کېږي چې د افغانستان لس شمالي او شمال ختیځ ولایتونه له مرکز کابل او نورو ولایتونو سره د سالنګونو لار انخلوي. او په دې تړاو به موږ له لا ډېر معلومات د سالنګونو د ساتنې رئیس عبدالبشیر افغانزوی راکړي چې همدا اوس موږ سره د سکایپ په کرښه باندې میلمه دی. افغانزوی صاحب، ډېره زیاته مننه. په سر کې پوښتنه که داسې مطرح کړمه چې وروستی حال راته راکوي، دا چې د سالنګونو لاره تړل شوې ده د زیاتو ورښتونو او بادونو له امله، څه وضعیت دی اوس په سالنګونو کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول تر از همه سلام عرض و ادب به شما و تمام هموطنان عزیز ما کمیل اعظم و شما را بیننده هستند. سلام تقدیم میکنم. بعدا فعلا که ما شما صحبت داریم، کمیل اعظم در هر دو طرف شورای سالنگا، هم در مسیر شورای سالنگا سمت شمال هم در سمت جنوب، فعلا هوا به هوا آفتابی هستند. درست. اول تا تگ را تگ وضعیت سر دول ده وست موتوری تگ را تگ کولشی؟ بله دقیقا، طوری که تمام هموطنان عزیز ما شاهد بودن، تقریبا در حدود 40 ساعت مسیر شورای سالنگا از اثر برفباری های بسیار زیاد و شدت طوفان به حد اندازه و کم بودن ساحدید به خاطر حفظ جان هموطنان ما که از این مسیر میخواستن عبور بکنن، ما شورای سالنگا بر مدت 40 ساعت مسدود کرده بودیم که خوشبختانه با فروکش نمودن امو طوفانی که سمت جنوب شورای سالنگ بود، طوفانی و سایدید کم بود، ما دیروز توانستیم تقریبا از 4 صبح دیروز ما دست به کار شدیم که طوفان تقریبا 50% فروکش کرده بود. دست به کار شدیم تمام مسیر شورای سالنگ را از وجود برف و برف کوچایی که بود پاک کاری کردیم و ساعت 12 بجه دیروز مسیر شورای سالنگ به استثنای وسایل تریلی در تمام انواع وسایل دوباره نرمال شده. آقای افغانزوی، با مقدار چقدر حجم اونجا برف باریده بود در سالنگا و میشه بگوین که رفت آمد یعنی فعلا در سالنگا نرمال است؟ موترهای باربری و مسافرین میتونه که رفت آمد کنه؟ دقیقا پیشترم براتون حرص کردم، زخامت برف تقریبا در حدود 1 متر 1 متر 10 سانتی دیروز می رسید. بعض موقعات مختلف بود، اگر اوسط بگیریم میشه که براتون بگویم 1 متر بود در سمت شمال و در حدود تقریبا 80 سانتی تا 90 سانتی سمت جنوب بود. متفاوت بود، اوسط بگیریم همین چیز میشه. و در قسمت از اینکه ترافیک فعلا حالتش چه قسمت است، من براتون قبلا هم حرص کردم، به استثنای وسایل تیلری تمام انواع وسایل جریان ترافیکش نرمال می باشه، فعلا میتونن رفت آمد بکنن و وضعیت هم فعلا آفتابی است. پرسنل ریاست سالنگا همیشه وقت در خدمت هموطنان خود بوده، 24 ساعته شب روز، فقط امو نیتشان امو گپشان همی بوده، یعنی امو مقصدشان همی بوده که میخواین امی هموطنان ما که از این مسیر عبور میکنن به شکل مسئول عبور بکنن و در خدمتشان هست 24 ساعت. درست. و وسایلی که شما در دست داری به خاطر پاککاری راهای سالنگا، کدام وسایل است و آیا این وسایل بسنده است برای شما و آیا این وسایل به امو سیستم جهانی عیار است و یا که وسایل کهنه است؟ بسیار سوال خوب مطرح کردیم. با توجه رهبری خاص مقام محترم وزارت فایدامه، ما نمیگیم که وسایل ما کهنه هستند. چیزی که در دست ما، چیزی که در توانایی داریم، فعلا در این حالتی که هستیم ما اما قدر وسایل داریم که الحمدلله
مسیر شورای سالنگاه برای ترافیک مسدود نشه. مثلا کدام وسایل تماماً... آقای افغانزه؟ مثلا ما وسایل یا ماشینری برفپاک یا یونوماک داریم، برفپاک پاکی هستن. مثلا گریدر داریم، مثلا لودر داریم، مثلا بلدوزر داریم. تا حد امکان داریم و ای هم یک گفت دیگر هم براتون به عرض برسانیم، ما پیش بینی های خودم و پلان های خودم داریم که باید تا کدام مدت باشه و پیشنهادات ما در مقام محترم وزارت رفته بسیار جدی تعقیب شده رئیس. انشاءالله همون کمبودی هایی که کم بیش است او را هم به زودترین فرصت انشاءالله اکمال خواهیم کرد. با چی وسایل دیگر شما نیاز دارین آقای افغانزی؟ وسایل خاص نیست، وسایلی هست که مثلا طور مثال خوب است که ما فعلا 4 تا لودر داریم، خوب است 6 دانه باشه. دو تا بلدوزر داریم مثال، ما براتون طور مثال میگم، خوب است که مثلا هر چقدر اضافه باشه مقدر ما خوبتر مثلا زودتر مسیر شورا رو بر روی ترافیک باز میکنیم که این پیشنهاد ما و خود پلان خود وزارت محترم فایده‌مند بوده. در این قسمت بسیار جدی کار جریان داره که انشاءالله در زودترین فرصت احتمال داره که این وسایل در دست ما قرار خواهد گرفت و فعلا ما کدام مشکل خاص نداریم. دقیقه حالا که آنجا گفتن که هوا آفتابی است، بله. اقدامات پیشگیرانه شما به خاطر پاککاری زیرا و یا بله. اقداماتی که شما میخواین پیش از اینکه کدام مشکل خاصی با وجود بیاید، چه اقداماتی را روی دست میگیرین؟ طوری که هموطنان ما تمام روز واقعا از این مسیر که عبور میکنند شاهد هستند که ما همیشه از طریق سایت وزارت محترم فایدامه، سایت ریاست حفظ مراقبت سالنگا، از طریق رسانه های محترم ما همیشه برشان آگاهی دهی میکنیم که در صورت که خدا نخواسته و کدام مشکل مواجه میشه، ما 12 اتاق اضطراری در این مسیر شورای سالنگ داریم. در صورت که کدام مشکل مواجه میشوند لطف نموده بسیار زیاد زود خود در اتاق اضطراری برسانند که ما همه چیز اونجا مجهز داریم، حداقل البسه گرم، نان گرم، مثال اتاق گرم هم اونجا هست که خدا اونجا پناه ببرن و از مشکل یا آسیبی که رونما میشن جلوگیری صورت بگیرن. خب با چه تعداد مسافرینه که مثلا زمانی که ایرا به خاطر برفباری زیاد بند میشه، ایرا مسافرینی که در اونجا گیر میمانن، شما با چه تعداد مسافرین را میتونین که برای بعضی آنها که مثلا ضرورت اولیه داره برایشان رسیدگی میکنین؟ بسیار زیاد خوب سوالت، بسیار زیاد ایم خوب است که با ما از ما مطرح کردین. ما مسافرین این اولین کاری که میکنیم در نقاطی که مثلا آسیب پذیر است، طور مثال در حدود 30 یا 35 کیلومتر که از قسمت اولان گرفته تا قسمت دوشاخ، این نقاط آسیب پذیر است. این دی اتاق دی موقعیت ها اتاق اضطراری ما هست. در صورت که طوفان یا خدا نخواسته کدام برف کوچی یا کدام مشکلات طبیعی جدی صورت میگیره، ما در این موقعیت ها اتاق اضطراری داریم که دیا چی میکنیم؟ امو موادی که هست یا میخوایم چیزی که برشان کمک دسترسی قرار بگیره در این موقعیت ها میتونیم ما برشان کمک برسیم و ما بیشتر اوقات کوشش میکنیم که دمی داخل همین چوکات یا دمی 37 کیلومتر هیچ گای مسافر نمانه، زیاد کوشش میکنیم تخلیه کنه. خدا نخواست اگه وضعیت زیاد خراب میشه باز در اتاقای اسرائیلی جای بجایش میکنیم. مواد اولیه ما در این موقعیت ها هست، یعنی در قسمت هایی که ما نمیمانیم کسی مسافر در اون موقعیت بوده باشه در کل اگر زیاد جدی نشه. دقیقه، یعنی شما به خاطر حالت اضطراری، به خاطر که کسایی که مثلا سردی خورده باشه میتونن که بر اونها رسیدگی کنین. درست. یک مشکل دیگه که او طبیعی است به خاطر برفکوچ، برای برفکوچ چی اقدامات شما میتونید که انجام بتین جلوش؟ خب فکر نکنم که کس گرفته بتونه، اما چطور میتونید که از برفکوچ ها هم خود سالنگارا و هم مسافرین آگاهی بتین و خبرشان کنین و از برفکوچ ها نجاتشان بتین؟ تشکر بازم. اول خب الحمدلله کار خداوند بزرگوار است، او را بجز الله یک تا کس دیگه پیش بینی کرده نمیتونه. بازم تجربه که مثلا ما در این مسیر شورای سالنگ داریم، در حدود 10 سالی که در اینجا ایفای وظیفه کردیم در مسیر شورای سالنگا و در ضمن کسای دیگه همکارای دیگه ما که هستن در این قدم ها مسئولین یا مدیرای یا مدیرای حفظ مراقبت مسیر شورای سالنگا که یا تونل است یا گوارسنگ یاست، تجربه ما نشان میده و در پالی از یک تیم
برف کوچشناسی از مرکز امسالا یکت ما همکار هستند میاین اونا هم چیزی که توانه که مثلا دارن به خرط میتن و ما همه قدر فهمیده میشه که در این قسمت برف زیاد حجم میشه، یعنی زخامت برف زیاد باریده و زخامت برف اینجا زیادتر است از طریق همو یعنی پیش بینی کرده میتونید که در این ساعت که آسیب پذیر است برف کوچ می پیش بینی کرده میتونید؟ تقریبا ما پیشتر هم براتون عرض کردم، اول کار الله بزرگوار است و در پالی از این ما هم تا حد امکانه که امکانات هست اما هم تجربه ما نشان داده و هم تیم برکوچ شناسی ما که هست میتونیم کمی بیش بله دقیقا درست. و مسافرینی که از این شهرها عبور و مرور میکنه باید با چی وسایل مجهز باشه؟ موترهای کلان باید کدام وسایل داشته باشه و موترهای خورد مسافربری باید کدام وسایل با خود داشته باشه؟ میشه که مفصلا برشان معلومات بتین؟ تشکر، بازم بسیار سوال بجای شما پرسیدین. مسافرینی که از این مبدا میخواین حرکت بکنن، از این مسیر عبور بکنن، اولین کاری که باید بکنن خود از خود شروع بکنن، البسه گرم باید بپوشن، غذا با خود داشته باشن اضافی، باز که از وجود خود خلاص شد میخواهید ام واسطه که میخواهید عبور بکنه اول واسطه را چک بکنه به شکل درست و اساسی که آیا امی واسطهش جور است، از نگاه تکنیکی تایرش، چینش، مثلا جکش امی تمام از این را چک کنه مبلای نشه، بعد از او باز مواد اضافی روغنیات با خود داشته باشه، وسایط بلندتوناژ، وزن مجاز، ارتفاع مجاز، بعد از او همین چین و زنجیر و گپا با خود داشته باشند. در پالی از این همین وقتی که دمیدره شارای سالنگا چی از سمت جنوب چی از سمت شمال داخل میشن، لطفا چیزی در نمویایی که از طرف پرسنل که واقعا خدمتگار واقعی همین مسافرین هستن به خاطر حفظ جان همین 24 ساعت اینجا مصروف هستن، خدمتگذاری هستن، لطفا همین نمویایی که از پیش از این میشه جدی در نظر بگیرن، از در قسمت های گالری یا تونل سبقت نکنن، از پولی واسطه دیگه شان به شکل نرمال در مسیر شارا عبور بکنن، بسیار از پیشان خوش میشیم، تشکری هم میکنیم از پیشان. و در پایان گفتنی اگر داشته باشید به خاطر مسافرین اگر چیزی میافزایید میشه که در 30 ثانیه بگوین. تشکر، سلامت و بخیر باشین. یگانه خواست معظمی است که ما امی پرسنل ریاست سالنگا همیشه وقت و در پولی از وزارت محترم فوایدامه رهبریش بسیار زیاد جدی در قسمت توجه دارن، هر کاری که ما باید در این مسیر بکنیم صرف به خاطر هموطنان ما، او مسافرین، او ترانسپورترهایی که اینجا میخواین اموال تجارتی خود ببرن و بیارن، ما صرف به خاطر خدمتگذاری امی هستیم، ما اولادای امی امی مسافرین هستیم، همیشه در خدمت شان هستیم، چیزی که توانایی داشته باشه پرسنل ریاست سالنگا انشالله تلاش میورده که همیشه هر مسافری که از این مسیر عبور میکنند میخوایم محسون بسیار آمدود نرمال عبور بکنند و همیشه کامیاب و سربلند و سر. بله آقای اقوانزه، یک سوال که باقی مانده که در ذهن همانتنا هم باشه میباشه، بعضی مسافرین شکایت میکنه که به خاطر زمانی که اینا در شهرها یا سالنگا بند موتراشان در برف گیر میمانه، زمانی که درخواست کمک میکنه از حفظ مراقبت سالنگا اونا در مقابلشان پول درخواست میکنه. خواهش میکنم برادر بزرگوار، هیچگاهی گپ صحت نداره، هست مسافرینی که طور مثال احتمال داره، ما کلشان رو نمیگیم، یک تعدادشان هستن. آقای افغانزی، این شکایت های مردم هست. بله دقیقا، من این رو بخی میپذیرم، من نمیگم که کارها شاید نشده باشه، شاید قبلا این گپ ها صورت گرفته باشه، من بخی مطمئن میگم براتون 100% که این هیچگاهی این گپ صحت نداره. پرسنل ریاست سالنگا از چی نگاه از پیش مردم عزیز ما که واقعا وا مسافر از مسافر دوست خداوند نباشه، ما همیشه به او میخواییم که مرد رسانی کنیم. این یک موضوع بسیار زیاد چی میگم تا جایی که من فکر میکنم شاید به بنیاد باشه کدام موضوعات دیگه بوده باشه. ما هیچ گای و در صورتی که همچه میشنوین سید؟ مشنو مهربانی در صورتی که باشه
ما حاضر آماده هستم که در مقابل همون تو یک پرسونل اگر ما در مسیر شورا اول خدا نخواسته هیچ گاهی نبوده، اگر باشم ما با تمام توانایی حاضر هستم که به پنجه قانون بسپارم. ما از امتنان نزدیک خود کمک میخوایم در قسمت ما باید با فساد جلوگیری کنیم، مبارزه بکنیم. تشکر بسیار زیاد آقای عبدالبشیر افغانزوی، رئیس حفظ مراقبت سالنگ ها، بسیار زیاد تشکر. تشکر از شما، تشکر از تمام هموطنان عزیزم که ما را بیننده بودند. یک دنیا تشکر. در خبرونه دوام تخرغ لست، ملی امنیت په بلخ کې د مشرانو جرګې درې غړي د بډه اخیستو پر وخت نیولي. لوی څارنوالی وایي چې د مشرانو جرګې درې غړي حیرتانو بندر کې $40,000 بډو اخیستو پر وخت له ملي امنیت سره په همغږۍ نیولي دي. د بلخ والی وایي چې د مشرانو جرګې دا درې غړي بلخ ولایت ته د عوایدو له ادارو څخه د څارنې لپاره ورغلي وو. له فساد سره د مبارزې لپاره په پلمه تللي سناتوران د فساد په تور ونیول شول. د مشرانو جرګې د پلاوي په توګه بلخ ولایت ته د عوایدو د څارنې لپاره تللي وو چې ملي امنیت د $40,000 بډې اخیستنې په تور ونیول. دوی د څیړنو لپاره کابل ته استول شوي دي. لویه څارنوالي وایي چې له دغو سناتورانو څیړنې روانې دي او مشرانو جرګه یې د یوه رسمي مکتوب په اساس له قضیې خبره کړې ده. به اتهام اغز مبلغ $40,000 امریکایی رشوه و گونه بالفعل در یک اقدام مشترک از جانب لوی سارنوالی افغانستان و ریاست عمومی امنیت ملی بر اساس راپورهای کشفی گرفتار و موضوع تحت بررسی قرار دارد. د بلخ والی وایي چې دغو سناتورانو لومړی ډېرې پیسې غوښتې وې، خو وروسته په $40,000 راضي شوي دي. با تفاهم مرکز بالفعل سه نفر سناتور با اتهامی که شما یادآوری کردین دستگیر شدن. مشرانو جرګې تر اوسه په دې هکله څه نه دي ویلي. د افغانستان درونتیا څارې ادارې ویلي چې د ملي شورا په غړو د فساد تورونه څه نوي خبر نه ده، خو له عدلي ارګانونو یې غوښتي چې د نیول شویو سناتورانو قضیه په پوره روڼتیا وڅېړي. نهادهای عدلی و قضایی افغانستان مستقل نبودن و تحت نفوذ سیاسی قرار گرفتن و این باعث از این شده که اتهاماتی که به اعضای مجلس نمایندگان و دیگر مقامات ارشد دولتی وارد میشن به صورت بی‌طرفانه به موقع و مستقلانه بررسی نشه. په افغانستان که دیداری فساد موضوع نوی نده و تر دیره پا لور پولو چارواکو ده فساد تورونه لگول شویدی، خود علوم رای زلده چه دره سناتوران ده فساد او بردو پا تور نیول کیگی؟ درنو لیدونکو دې موضوع باندې بحث کوو چې موږ سره په بحث کې میلمه د افغانستان د حقوق پوهانو ټولنې مرستیال ښاغلی عبدالسبحان مصباح هم دا اوس د سکایپ په کرښه میلمه دی. مصباح صاحب ډېره زیاته مننه. تاسو ته به همداسې یو څه ښکاري چې د لومړي ځل لپاره د افغانستان حکومت د فساد پر وړاندې یو هغه ګام وچته چې مخینه دومره نه لري. خپله دغه کسان د څارنې لپاره تللي وو په داسې حال کې چې خپله په فساد کې ښکېل وو او بالاخره ونیول شول. د افغانستان حکومت دغه ګام ته تاسو څنګه ګورئ؟ ډېره زیاته مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او د تلویزیون درنو کتونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ښه، د دې کسانو نیونه د رشوت د اخیستلو په تور باندې دا یوه لاسته راوړنه ده. د لوی څارنوالۍ یو امنیت ادارې ته، خو د دغسې مجرمینو موضوع نوې موضوع نه ده. د دغه د حکومت نه د څار په پلمه د ولسی جرګې او مشرانو جرګې او د نورو کسانو لخوا نه دا جرایم د رشوت اخیستلو دا ډېره نوې موضوع نه ده. دا یو تقریبا معموله شانته موضوع ده. خو دا چې اوس حکومت په دې توانېدلی ده چې دغه کسان ونیسي دا یو ښه خبر ده. یعنې ستاسو هدف دا ده ښاغلی مصباح چې داسې کسان په د حکومت په هغه چوکاټ او ساختار کې ډېر زیات دي، هم په
امنیتی بنسټونو کې او په ټوله کې دغه څه فساد کېل کسان شته دي. اما دا چې داسې کسان نیول کېږي او به دغه کسانو د دوسیو تعقیب هغه موارد مهم ګڼل کېږي. ټول بحث د عدالت د تامین بحث ده. زه غواړم یو څه ووایم چې دغه کسان چې نیول شوي دي دا لا تر اوسه د اساسي قانون د 15مې مادې پر اساس هغه خپل اصلي حالت یا د بې ګناهۍ په حالت کې دي. دوی ته موږ مجرم نه شو ویلی، متهم ده د تر څو چې د محکمې په حکم باندې محکوم علیه حالت ونه نیسي. خو مهمه بحث دلته د عدالت تامینول دي. دا خو لا $40,000 دي. موږ داسې کسان لرو چې هغه د 40 میلیونو یا تر هغو زیاتو قضایاو کې ښکیل دي، ولې د هغوی دوسیې په یو ګونګ سرنوشت کې پراته دي په کلو کلونو په لوی څارنوالۍ یا په نورو محاکمو کې. نو ډیره مهمه بحث په دغسې شانته ورته قضایاو کې د عدالت تامینېدل دي. که چېرته قانون لکه څنګه چې په یو عادي وګړي باندې تطبیقیږي، همداسې که په دوی باندې هم تطبیق شي، زه فکر کوم چې دا به د ټولنې په اصلاح، د قانون په حاکمیت او د خلکو ته د اطمینان په ورکولو ډیر زیات اغیزه ولري. نو دا ډیر مهمه دي چې داسې قضایاو کې حکومت باید ډیر جدي چلند وکړي او مدني ټولنه او رسنۍ هم دغسې قضیې جدي تر خپل څار لاندې ونیسي تر څو له دې وروسته پکې بې عدالتي ونشي. اول خو همدا موضوع اوس هم ثابته شي، یعنی دا تر اوسه پورې د یو تور په سطحه ده. له دې وروسته باید هم دا موارد ټول ثابته شي او عدالت پرې باندې تامین شي. بله، وړاندې هم لکه څنګه چې تاسو ته اشاره وکړه، داسې کسان شته دی چې تورن پیژندل شوي دي، حتی جرمونه ثابت شوي دي. اما هغه څه چې مهم موارد دي، څنګه اوس خلک دا یقین کولی شي چې د دوی عدالت تامینېږي او عدلي او قضایي بنسټونه سیاسي نه بلکې په خپلواکه توګه باندې دیو چلند کوي؟ خلکو ته دا یقین څنګه کېدای شي؟ تاسو هم هیله څرګندوئ او تاسو هم وایئ چې باید عدالت تامین شي، حکومت هم دا خبره کوي، خلک هم دا خبره کوي، اما څنګه حکومت دا کار څنګه ثابت کړي چې بلې هو عدالت تامین شو، حقدار ته ورسېدلو؟ ښه، دا ډېر سخته کار نه ده چې حکومت یې ثابت کړي. زموږ لوی څارنوالۍ یو مستقله نهاد ده، خو د قانون په چوکاټ کې خپل کارونه باید مخ ته بوزي. د جزا په کود کې په 300 ماده کې همدغه د رشوت جرم تعریف شوی ده، او په 301 ماده کې ورته مجازات ټاکلي دي. دغه کسان چې په د $40,000 شاوخوا رشوت اخیستلو باندې تورن دي، د دوی حبس تر 15 کلونو پورې ورباندې حبس مسله مطرح ده. اوس که چېرته پایله، گرچه موږ نه وایو چې دا کسان به مجرم ثابتېږي، دا ممکن بې ګناه ثابته شي، خو که پایله داسې اوسي چې ګونګه اوسي، یعنی شفافیت پکې شتون ونه لري، نو بیا پرته له شکه خلک په دې ډارېږي چې په تېره کې همداسې شوي وله. ډېر داسې قضیې دي چې تر وزیرانو پورې پکې دخیل دي، تر ډېر غټ غټ کسان پکې ښکیل دي، ولې قضیه یې پاتې کېږي. اوس موږ دې ته ورته نورې ډېرې قضیې لرو چې د رشوت جرم نه ده، خو هغه د اختلاس جرم ده، هغه د حیف المال مسله ده، د بیت المال پیسې بې ځایه شوي دي، هغه په میلیونو ډالره دي، او هغه کې هیڅ بحث هم نه ده شوی. قانون ماتونه په فرهنګ تبدیل شوی، او له قانون نه فرار او په غریب باندې تطبیق او د نورو دولتي چارواکو باندې د نه تطبیق فرهنګ په خواشینۍ سره په دا شلو کلونو راپه دې خوا په افغانستان کې رایجه ده. نو د همدې لپاره د موږ ډار شته چې د دې تر شا نورې سیاسي خبرې نه وسي، او دا داسې نه شي چې خدای مکړه
بلورس د خلق بیا یو ګونګ برخلیک سره مخامخ شي. تاسو په نظر باندې بله خغل مسبه کمی پیښه چې وړاندې شوې دي، کم موارد چې وړاندې خلکو لیدل دي، سیاسي برخورد شوی دی په عدلي او قضایي بنسټونو کې، کسان په سیاسي ډول باندې نیول شوي دي، په حکومت باندې هم دا تورونه شته دی. اوس ډیره ګرانه خبر نه ده چې خلک په دې یقیني شي چې حکومت رښتیا هم عدالت تامینولی شي. دا ډیره ګرانه خبره نه ده. خپله چې تاسو دغه موارد څاری او ګوري، تاسو خپله دا یقین کولی شئ؟ موږ خو ستونزه ټول همدلته ده. منګه چې کله هم ځینې مهم قضیې چې په هغو کې چارواکي ښکیل دي یا هغه له یوه اړخه نه یوه اړخه هغه خپل اهمیت لري، په هغې کې په واشنګټن سره باید وویل شو چې سیاسي چلند کېږي او عدلي او قضایي نهادونه هغه کم استقلالیت دی چې قانون ورته ورکړی هغه نه ساتي او د ارګ تر نفوذ لاندې راغلي دي. نو په همدې حساس باندې موږ ویره لرو د عدالت په تامینولو کې ویره شته. موږ یې ډېر ډار کړي یو پخوا حکومت هغه څه چې لازمه ده یا هر رقم چې قانون حاکمیت چې په مطلقه او په مساوي توګه دې په ټولو باندې تطبیق شي هغه تعریف نه د خپل قانون حاکمیت منحق شوی په مختلفو مواردو کې. نو اوس موږ په داسې قضایاو باندې هم د شک په سترګه ګورو، مګر دا چې په هر پړاو کې د لوی څارنوالي لخوا نه شفافیت په شفافه توګه دغه د دوی د قضایا او د وضعیت په ارتباط باندې د موږ خلکو ته د رسنیو له لارې وضاحتونه ورکړل شي، که چېرته پایلې عادلانه اوسي نو هغه له ورایه ښکاري، د قوانینو د دې باره کې ټول وضاحتونه ورکړي، بیا نو خلک ډېر زیات مطمئنه کېږي په دې موضوع باندې. ولې که چېرته خدای مکړه سیاسی چلند وشي بیا ستونزه ده. اوس دلته یوه خبر ده چې ولسمشر دودی دا وظیفه دوی لرې کړي دي سناتورۍ نه، دغه مسله تعلیق د وظیفه د لوی څارنوالۍ وظیفه ده، د لوی څارنوالۍ د تشکیل او د صلاحیت د قانون یولسمې مادې پر اساس لوی څارنوال کولی شي چې د یو چا وظیفه په تعلیق کې راولي او تر څو چې مجرم ثابته نشي، که مجرم ثابتېږي هغه بیا د قاضي کار ده چې محکمه بیا داسې او جزا ورته ورکوي چې د هغه بندیخانې تر څنګه یا د مجازاتو تر څنګه به هغه هغه خپله وظیفه هم د لاسه ورکوي او له دغه حق نه به محرومېږي. خو دا چې یو څوک بر یو ذمه حالت کې شتون ولري او په دې حالت کې بیا هغه انتصابي غړیتوب هم د ولسمشر لخوا نه له لاسه ورکول کېږي، ځکه د ولسمشر د ملي شورا د غړو د له لاسه ورکولو په ارتباط باندې داسې صریحه قانون یا صریحه ماده چې ولسمشر وکړی شي دوی د دوی غړیتوب واخلي شتون نه لري. نو دا په یو ولسمشر پیدا کار ولې کړی دی چې د دوی غړیتوب یې اخیستی دی؟ خو خبره همدلته ده. ولسمشر خو پخوا هم د نورو ځینو کسانو غړیتوب اخیستی و چې په هغو موږ خپل څرګندونې کړې، ولې لکه د ډاکټر باختر امینځي یو غړیتوب یې ترې واخیست، شپږ میاشتې په دغه سنا مجلس کې وخت تېر کړ، خو بیا غړیتوب ترې واخیستل شو. ښاغلی مصباح، پوښتنه هم دا ده چې ولسمشر خپله د قانون خلاف کار کوي، بیا ځینې کسان د فساد په تور باندې نیسي او د عدلي او قضایي بنسټونه بیا دغه دوسیو ته د رسېدنې خبره کوي، خلکو ته دا یو څه عجیبه ښکاري چې خپله ولسمشر د قانون خلاف کار کوي او بیا دلته نور کسان د فساد په تور باندې نیسي، یو څه عجیبه تاسو ته نه ښکاري دا وضعیت؟ ګورئ، دغه عدالت تعریف دا ده چې یو شی په خپل ځای کې کېښودل شي. څو وخته مخکې یو بحث دا وشو چې د 91 کود نه په میلیاردو افغانۍ حیف میل شوي یا په داسې مواردو مصرف شوي دي چې هغه هغو ته هېڅ اړتیا نشته. نو اوس که هغه د عدالت تعریف ته موږ فکر وکړو، $40,000 او د میلیارد افغانیو تر منځه ډېر توپیر ده، هغه هم بې ځایه مصرفېږي او دلته هم ګرچې دا خو د رشوت جرم مشخصه ده، هلته هغه جرمي بڼه نه ده ورکړل شوې. بحث دا ده چې
په دغه سي ورته مواردو کې یا هم په ټوله کې د کله چې ولسمشر له خوا نه اساسي قانون په دغه سي مواردو کې نقص کیږي چې هغه هیڅ نه و توجیه نه لري او بیا بیرته ګرچې موږ موافق یو چې دا قانون دی په ټولو پلی شي یا څوک چې مجرم د جرم لاندې راځي هغه د پلی شي ولې د دې چې د قانون نقص په یو فرهنګ تبدیل ده او ولسمشر هغه رقم چې اساسي قانون ورته مکلفیت ورکړی ده چې یوازې اساسي قانون د تطبیقي یا د تطبیق نه د څار کوم مکلفیت چې ورکړل شوی د څلور شپیتمې مادې لومړۍ فقرې پر اساس هغه موارد نه دی روان نو دلته ده چې خلک په دې ډارېږي چې موږ چې کله د مساواتو او د مطلقوالي د قانون د حاکمیت باندې بحث کوو خو د موږ ویره له بېعدالتۍ نه ده چې په دې مواردو کې بیا بېعدالتي راځي نو دلته خبره ده چې ولسمشر له خوا نه یا د نورو هغو چا له خوا نه چې هغه ولسمشر ته نږدې دي یا ډاکتر صاحب عبدالله ته نږدې دي یا نور زورواکي دي هغوی که چېرته قانون نقضوي نو بیا داسې څوک نشته چې ترې پوښتنه وکړي او که یو څوک چې زور نه لري یا مثلا د سیاسي دسیسې ښکار کیږي یا سلیقوي برخورد کیږي هغوی باندې بیا قانون تطبیق شي دا بیا نه تنها دا چې د قانون د حاکمیت د نه حاکمیت په معنا ده بلکې دا استبداد ده او دا بیا ظلم ګڼل کیږي. ښاغلی مثبت، په کار ده چې ولسمشر لومړی له ځان نه شروع کړي، د قانون په قانون ته احترام، د عدالت د ټینګښت په برخه کې یو څه مهم موارد چې د بحث وړ دي، هغه د قانون حاکمیت دی، د عدالت تامین دی. په دې برخه کې باید څنګه دغه درې قوې لاس په کار شي تر څو په افغانستان کې چې دا کوم ناوړه دود دی او د قانون نقص کول دی او د خلکو په ذهنونو کې دا یو دود په شکل باندې دی چې په هر موارد کې مثلا د یو د قانون نقص کوي، قانون ته احترام نه کوي، ځکه چې پورته ته ګوري نو لاندې هم عام وګړي هم همدغسې یو څه چلند کوي د قانون په خلاف باندې. څه په کار ده د قانون حاکمیت ته، د عدالت ټینګښت ته چې دا په افغانستان کې نور پلی شي؟ ګورئ، د قانون حاکمیت یوه پروژه نه ده یا یو موردي خبره نه ده چې په یو مورد کې یو چا ښه کار وکړي، خراب کار وکړي، هغه در ونیول شي یا بیا په سلو زرو نورو مواردو کې هغه پاتې شي. دا یوه لړۍ ده، دا یوه پروسه ده او د دې پروسې د تطبیق لپاره د موږ دغه ټوله محاکماتي نظام نوشته شوی نظام ده، مدونه نظام ده، په جزایی مواردو کې، په تجارتي مواردو کې، په مدني مواردو کې، په ټولو کې، یعنی که څارنګوالي پورې اړه لري، که محاکمو، که عدلي وزارت پورې، دا ټول اوس که چیرته په دغو مواردو کې سیاسي اراده د حکومت داسې شتون ولري چې په هغه کې ملي منافع تامین شي او تر ټولو قوي ملي منفعت همدغه د قانون تطبیق ده، نو بیا پرته له شکه چې عدالت تامینېدل یو ستونزمن کار ده. نو اوس موږ چې ګورو سیاسي اراده شتون نه لري په ډېرو مواردو کې، خصوصا د عدالت په تامینولو کې، په تېره کې چې موږ کوم قضایاو ته تر موږ څوار لاندې وي، نو په همدغه اساس باندې موږ ته دا ویره شته چې کله سیاسي اراده شتون ونه لري، کله ونه غواړي یو قانون، ځکه تطبیق د قانون طبعا د خپل ځان نه کیږي. قانون هغه سیاسي اړخ یې دا ده چې باید، یا هغه اخلاقي اړخ یې چې پرته له دې چې پولیس یا څارنوال یا قاضي در باندې تطبیق کړي، په خپله یې په ځان باندې تطبیق کړي. ولسمشر هم په حقیقت کې یو وګړی ده چې دا قانون باید په نظر کې ونیسي او تر څنګ نور ټول وګړي، یعنی قانون چې کله نافذیږي د قانون مخاطبین چې دي وګړي دي او وګړي
پرتل شک باید هغه تطبیق کی 55 ماده د اساسی قانون و ماده د جزا کود په دې باره کې بحث کی چې بخبری له قانون نه وزر نه ګرځنل کیږي یعنی قانون چې کله نشر شو نافذ شو ټول باید په ځان باندې پلی کړی نو کله چې دا قانون په ناوړه توګه تطبیقیږي او غیر عادلانه تطبیقیږي دلته بیا ستونزه دار ولړی چې دار رامنځته کوي او ترڅنګ یعنی ساسو خبرو ښکار چې وخت اړتیا ده چې په دې برخه کې کار وشي ترڅو د قانون د پلي کېدو په برخه کې دا چې د کوم ځای نه باید شروع وشي دا هم لازمی خبره ده چې باید ورته پلان جوړ شي او دا چې تاسو ویلې یو پروژه نه ده یو څه لوی یو څه وخت اړتیا ده چې باید د قانون د پلی کېدو په برخه کې کار وشي مشترکاً دغه درې قوې سره کار وکړي ستاسو نه وروستۍ پوښتنه داسې مطرح کو چې اوس د افغانستان حکومت ته څه په کار ده چې دغه پاشل شوی وضعیت چې دی هلته د اداري فساد پر ضد د مبارزې زیات شمیر ادارې او همدارنګه زیات شمیر کسان چې په دې برخه کې کار کوي دیو ته څه په کار ده چې د کوم ځای نه شروع کړي چې بالاخره که د قانون پلی کېدل وي نو په ټولو باندې یو شان باید پلی شي ګورئ د مونږ دا حقوقي نظام چې ده داسې نه ده چې په دغه شلو کلونو کې چې کله دا بهرنیان راغلل دلته او دا دیموکراسي موږ ته راوړل او موږ د قانون چښتن کړو موږ د 1402 کال نه را په دې خوا د اساسي قانون چښتن یو اته ځله دا اساسي قوانینو کې بدلونونه راغلي په مختلفو نظامونو کې موږ ټولنه له فرهنګي لحاظه له ذهني لحاظه او له دې لحاظه چې په مدونه توګه د موږ نظام ټول په قوانینو استواره نظام ده په دې باره کې موږ ستونزه نه لرو او وخت ته هم موږ اړتیا نه لرو قوانین د موږ اکثره قوانین له پخوانیو قوانینو راخیستل شوي دي او ټول خلک پې بلد دي فقط موږ ارادې ته اړتیا لرو یعنی دغه ناوړه دودونه چې اوس موجود دي خلک اصلا په قانون او د عدلی او قضایی بنسټونو باندې باور نه لري دغه باورونو له منځه تلل او دغه دودونو له منځه تلل وخت اړتیا نه لري ښاغلی مصباح نه زه فکر کوم شپاړس کاله شاوخوا شوه چې اساسي قانون جوړ شوی ده په کافي اندازه عامه پوهاوی شوی او خلک هم د هغه شپاړسو کلونو په پرتله اوس ډېر زیات باسواده شوي دي او د موږ اساسي قانون هم په ډېر ساده الفاظو لیکل شوی چې یو عادي لوستی سړی کولی شي چې مفهوم له ډېرو مواردو نه ترې واخلي بحث د دې او د موږ عدلي او قضایي نهادونه خو بیا هغوی خو مسلکي کسان دي په دې ټولو شیانو پوهېږي بس د یعنی زه فکر نه کوم چې موږ داسې توجیه ورکو چې د قانون د ښه حاکمیت لپاره به موږ نور وخت ته لا اړتیا لرو موږ دغه اوس دې ته اړتیا لرو چې د موږ قاضي په مستقله توګه فیصله وکړي د موږ څارنوال په مستقله توګه د قانون په مطابق علی السویه د خپل تحقیق وکړي دعوا اقامه کړي او پولیس یې بیرته تطبیق کړي د موږ او د ارګ لخوا نه د نورو سیاسونو لخوا نه د نورو زورواکو لخوا نه مداخله ونشي دغه موارد چې ونشي او قانون تطبیق شي یعنی زه په یقین سره ویلی شم که لکه دغه درې سناتوران چې نیول شوي دي که د دغه په ترڅنګ یو 500 شاوخوا یا 100 شاوخوا چارواکو باندې قانون په مساوي توګه پلی شي زه یقین لرم چې ډېر زیات تاثیر به د موږ په ټولو اړخونو د ژوند کې وکړي که هغه سیاسي وي که امنیتي وي که اقتصادي وي ځکه یوازینۍ وسیله د موږ د پرمختګ لپاره د قانون حاکمیت ده هر څومره چې له دې پدیدې نه موږ لرې کیږو په همغه حد باندې موږ له بحران سره مخامخ کیږو له ستونزو سره مخامخ کیږو کور ودان بله. اوس په دا چې دا موضوع ډېر جدي برخورد کړي.
ډیر زیات مننه د افغانستان د حقوق پوهانو ټولنې مرستیال عبدالسبحان مصبا چې په دغه مهم موارد باندې مو بحث وکړو. کور ودان.